بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو هیله لرم چې ټول به جوړ او روغ یاست. تېره هفته کې موږ تاسو د الوتونکو او همدارنګه د زو حیاتینو په اړه باندې مفصل بحث وکړي. نن موږ تاسو راځو د حیواناتو د عالم د تیلرونکو د فایلم په اړه باندې بحث کوو. زیاتره تیلرونکي چې دي د دوی نوې زیږېدلې بچیان چې دي هغه جنینی دوره د مور د بدن دننه تیروي، یعنی کله چې د دوی نوی امبریو یا جنین رامنځته کیږي، دغه جنینی دوره یا امبریونیک پیریډ چې په ورته ویل کیږي، هغه دوی د مور د بدن دننه تیروي. خو ځینې بیا په ځینې حیواناتو څخه یې د مور د عضویت څخه د باندې او یا هم په هګۍ کې خپل د دغه جنینی دوره سرته رسوي. خو په دوی کې یوه کامن خبره یا یوه ځانګړې خبره چې په دوی کې موجوده ده، هغه دا چې ټول د زیږیدلو څخه وروسته کله چې د دوی نوی بچی وزیږي، د هغه څخه وروسته دوی د مور د شیدو څخه تغذیه کیږي. په تصویر کې تاسو چې کوم حیوانات وینئ، دا ټوله د تیلرونکو حیواناتو له ډلې څخه دي. تاسو په تصویر کې فیل، زمری، ګوریلا، همدارنګه بیزو وي او ځینې د پړانګ او دا نور ټول حیوانات چې دي، دا د تیلرونکو حیواناتو په ډله کې شامل دي. راځو موږ تاسو د دغه حیواناتو یو څه ځانګړتیا وایو. چې لومړنۍ ځانګړتیا د دې حیواناتو دا ده چې زیاتره د دغه حیواناتو د بدن چې دي، هغه ورشتان او یا هم د وړۍ په واسطه باندې پوښل شوی وي، یعنې د دوی پر بدن باندې به یا هم ورشتان او یا هم وړۍ ته ورته جوړښتونه موجود وي، یعنې دوی بدن د وړۍ په واسطه باندې پوښل شوی وي او یا هم ځینې چې دي، هغه د ورشتانو په واسطه باندې پوښل شوی وي. مثلا بیزو وي، دوی د ورشتانو په واسطه، خو دا نور کوم حیوانات چې زمری، پړانګ او داسې نور حیوانات، پسونه، دا ټوله بیا د وړۍ په واسطه باندې پوښل شوي دي، چې د دوی د وړۍ څخه بیا په اقتصادي چارو او په صنعتي چارو کې هم کار اخیستل کیږي. همدارنګه دوی د شیدو غدې لري. موږ تاسو ویل چې کله د دوی نوی د دغه حیواناتو بچی وزیږي، نو د دوی د مور د شیدو څخه تغذیه کوي. دغه شیدې د مور په د شیدو په د مور په تیانو کې چې هلته د شیدو غدې موجودې دي، د هلته دغه شیدې تولیدیږي. بل دوی د سږو د لارې اکسیجن اخلي، یعنی دوی د هوا د اخیستلو دپاره، د اکسیجن د اخیستلو دپاره او د کاربن ډای اکساید د خارجولو دپاره دوی یو ځانګړی جوړښت چې سږي دي، دغه لري چې دوی د هغه په واسطه باندې اکسیجن اخلي او کاربن ډای اکساید خارجوي. بل د دوی د تیلرونکو غاښونه مختلف شکلونه او مختلف غاښونه لري، یعنی غاښونه د دې نمایندګي کوي چې دوی څه ډول خوراک کوي. دوی غوښه خوړونکي دي، دوی په اصطلاح نور حیوانات خوړونکي دي، دوی په اصطلاح واښه خوړونکي دي. یعنې د دوی د غاښونه چې دي، هغه مختلف شکلونه لري، یعنې چې دي ځناور، کوم ځناور تیلرونکي چې دي، د هغو غاښونو نسبت هغه اهلي تیلرونکو ته فرق کوي. بل د زیاترو تیلرونکو مغزه د نورو حیواناتو څخه زیات وي، یعنی کوم نور حیوانات چې په موږ تاسو د حیواناتو په کینګډم کې وویل، د دغه حیواناتو نسبت هغه حیواناتو د دې مغزه زیات دي. دوی کولی شي چې د محیط ته، د محیط کې چې کوم تنبیه یا په محیط کې چې کوم تغیرات رامنځته کړي، د هغه عکس العمل وښوي او د هغه په وړاندې غبرګون وښيي او د محیط سره خپل ځان عیار کړي. د دوی مغزه چې دي نسبت نور حیواناتو ته زیات دي. راځو د تیلرونکو ډولونو ته. دغه ته په کتو سره، یا د دې ته په کتو سره چې دوی څه ډول نسل تولیدوي، دغه تیلرونکي حیوانات په درو ګروپو ویشل شوي دي. لومړی هګۍ اچوونکي تیلرونکي، یعنې هغه تیلرونکي حیوانات کوم چې هګۍ اچوي، چې دې ته مونوټریمز ویل کیږي. دوهم کڅوړه لرونکي تیلرونکي، یعنې هغه حیوانات کوم چې کڅوړې لري، یا دې ته مرسوپیلز ویل کیږي. او بل هغه تیلرونکي حیوانات چې پلاسینټا لري، یا پلاسینټل ممیلز. دې ته په تصویر تاسو ویني، دا کوم جرګۍ چې تاسو ویني، دا هګۍ اچوونکي تیلرونکو له ډلې څخه دی. کانګرو د کڅوړو لرونکو تیلرونکو څخه دی. او فیل چې تاسو ویني، دا د پلاسینټا لرونکو
تیلرو په سایتوپلازم ته یو جوړښت دی چې د دغه په واسطه باندې کمجنۍ چې د مور په عضویت کې دننه دي هغه ته اکسیجن او نور غذایي مواد رسیږي او د دغه جنین څخه کاربن ډای اکساید او اضافي مواد چې د پلاسینټا له لارې بیرته د وزي او د مور د عضویت لاندې د بدن څخه خارجیږي. نو پلاسینټا یو جوړښت دی چې په هغه کې جنین خپل د ژوند یو دوره سرته رسوي. لومړی هګۍ اچوونکي تلور کې یعنی د دوی نه هغه نوی زیږېدلي بچی چې دی د هګۍ څخه د راوتلو وروسته د مور د تیو څخه تغذیه کوي. یعنی لومړی دغه بچی چې دی دا په هګۍ کې وي کله چې د هګۍ څخه راووتي بیا نو وروسته دی د مور د شیدو په واسطه باندې تغذیه کیږي. په دغه ډله کې موږ تاسو جشګۍ او پلاتیپوس دغه تصویر تاسو دغه کوم حیوان چې ویني دا پلاتیپوس دی چې دا زیاتره په اوبو کې سمی مرین دی سمی اکواټیک دی یعنی نیمه اوبو کې او هم په وچه کې ژوند کولی شي. بل موږ تاسو کڅوړه لرونکي تیلرونکي لرو چې په دې ډول تیلرونکو کې جنین مخکې له دې چې کامل شي یعنی مخکې له دې چې دی د پوره کېدو مرحلې ته ورسیږي تولیدیږي او د مور د کڅوړې په دننه کې ځای لري. یعنی مخکې له دې چې دغه جنین در کامل دورې پورې ورسیږي یعنی دوی تر هغه دورې پورې ورسیږي چې دی نور د مور د عضویت څخه وځي دی په یو کڅوړه کې چې د مور دننه ده ځای پر ځای کیږي او بیا هلته په دغه کڅوړه کې دی د مور د تی په واسطه تغذیه کیږي یعنی د مور د شیدو په واسطه باندې تغذیه کیږي. د دغه کڅوړه لرونکو ښه مثال چې دی دا د کانګرو چې یو حیوان دی دغه یې ډېر ښه مثال دی. بل موږ تاسو لرو پلاسینټا لرونکي تیلرونکي یعنی هغه تیلرونکي چې د دوی جنین یا د دوی د جنین یا نوی زیږېدلي بچی چې دی هغه د خپل د ژوند یوه دوره د مور په رحم کې یا د مور د رحم دننه د پلاسینټا په پلاسینټا کې تیروي یعنی د مور په رحم کې دی د پلاسینټا په واسطه باندې تغذیه کیږي کم اکسیجن او غذایي مواد چې دی هغه د پلاسینټا له لارې جنین ته رسول کیږي او اضافي مواد او کاربن ډای اکساید چې دی هغه بیرته د جنین څخه وځي. او په دغه د ډول تیلرونکو کې دا جنین چې دی هغه د مور سره نږدې اړیکې لري یعنې دی د مور په عضویت کې دننه وي ټوله کم هغه د وینې سرکولیشن او کم ټول د انسان د عضویت هغه مهم مواد چې دی کوم چې دا جنین ضرورت ورته لري هغه د مور د عضویت څخه ترلاسه کوي. یعنی په دې کې د مور او د جنین ترمنځ ډېر نږدې اړیکې موجودې وي. کله چې دغه جنین جوړښت مکمل شو یعنی دی کامل شو بیا نو دی د یو نوي زیږېدلي بچي په ډول د مور د عضویت څخه وځي. په دې ډله کې موږ تاسو پسه زمری آس فیل او داسې نور حیوانات چې دی هغه ټوله په دغه ډله کې شامل دي. راځو موږ تاسو د خپل د نن ویډیو اخرنۍ موضوع ته د کبانو الوتونکو او تیلرونکو اقتصادي اهمیت یعنی دوی په اقتصاد کې څه رول لري. موږ تاسو وایو چې کبان یا ماهیان چې دي د انسانانو عمده خواړه دي یعنی زیاتره کبان چې دي هغه د خوراک په ډول سره استعمالیږي. د ماهیانو کومه غوښه چې ده او پوستکی چې دی هغه په زیات اندازه پروټین او په زیات اندازه ویټامین اے او ویټامین ډي لري کوم چې د انسان د ودې دپاره ډېر مهم ویټامینونه دي. بل په لومړنیو وختونو کې انسانانو د وحشي الوتونکو څخه خپل د خوړو او پوښاک د پوره کولو لپاره استفاده کول یعنې دوی به وحشي الوتونکي ښکار کول او د هغو څخه خپل د خوړو او د پوښاک لپاره کار اخیستي. خو په اوس وخت کې موږ تاسو د اهلي الوتونکو هم د هګۍ څخه او هم د غوښو څخه استفاده کوو. د تیلرونکو زیاتره ډولونه چې دي هغه اوس په اهلي ډول روزل کیږي. موږ هم د دوی د پوستکي څخه هم د دوی د غوښو څخه او هم د هغو څخه په نورو اقتصادي چارو کې موږ تاسو ګټه اخیستلی شو. یعنی دغه کبان الوتونکي او تیلرونکي چې دي په اقتصاد کې ډېر مهم رول لري. دغه زموږ تاسو د همدې ویډیو اخرنۍ موضوع وه. که مو چیرې د ویډیو په اړه د موضوعاتو په اړه کوم پوښتنه درلوده کولی شئ زما سره شریک کړئ. تر بل وخت پورې پر پاک الله سپارم. ښه وخت ولرئ. ښه روژه ولرئ.